بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید لرم چې ټول به ټیک ټاک او خی او دا هم امید لرم چې په تیر شوی ویډیو کې مونږه په سټوز باندې کار کړو، پیج ټولو، کنټینټ اویرو، کنټینټ اویر سکل او دغه سره ریډ آی ټولز، په دې باندې به تاسو ډېر پریکټس کړی او ډېر سم څه زده کړي. نن به باقاعده مونږه په یو بل ټول باندې کار کوو چې دا غنوم دی سټام کلون، ٹھیک ده، یا کلون سٹام ټولز او دا سره سره چې کوم دی فلټرن، دې دوه باندې مونږ کار کوو. صحیح ده، سٹارټ کی چې اول نه زموږ سره کم یو دی، ٹھیک ده. زه دلته راشم، فوټوشاپ کولاو کوم، فوټوشاپ ما کولاو کو، دلته به زه راشم، دې باندې به کلیک کوم. زموږ سره اول په کې راځي کلون سٹام ټول. د کلون سٹام ټول دا کار دی چې کله تاسو په یو زګین کې یو داسې انوانټیډ ایریا نه غواړئ، هغه ریموو کول غواړئ، یو ځای دی هغه زګین له بس زګین راوړل غواړئ، ٹھیک ده. د هغه سره سره چې کوم دی ستاسو سره چې کوم دی سایډ چې کوم دی، یو سایډ یې تاسو بل سایډ ته کوئ، ٹھیک ده، الټه کوئ. نو دا زموږ سره په څه شي پترو باندې کېږي؟ د کلون سٹام ټول پترو باندې. د هغه سره سره که تاسو د یختو کې کلر چینج، ٹھیک ده، واسطه یو کس سپین یختري، ٹھیک ده، هغه تورول غواړي، نو هغه هم په دې ټول باندې کېږي. د هغه نه علاوه یو سړی کې چې کوم دی نیچرلي چینج، یو شیز نیچرلي چینج، فرض کړئ یو پیشو دی، سپی دی، ٹھیک ده، د هغه یو سړی یو شان دی، بل سړی بل شان دی. څوک تاسو کې وغواړي چې یاره د دې دا ټول ټوټلي موږ سره یو شان کول غواړي، ٹھیک ده، تاسو کولی شئ. د هغه نه علاوه که تاسو غواړئ تاسو له چرته استاد اجامت غلط وکړي، ٹھیک ده، سڼ مڼل له غلطه واخلي، یا څه سیختو کې څه غلط شان کار وشي، ٹھیک ده، او تاسو تصویر واخلئ او تصویر کې هغه ځای ختمول غواړئ، ٹھیک ده، نو هغه ټول پترو باندې کېږي. سٹارټ کې زه راشم، فوټوشاپ کولاو کوم او فوټوشاپ کې یو تصویر کولاو کوم، ٹھیک ده. ټول نه مخکې به کې زه دلته راشم، یو تصویر کولاو کوم. صحیح ده، فرض کړه دا تصویر مې کولاو کوم. صحیح ده، دا تصویر به زه لږ کولاو کوم، په دې به دا برایټنس لږ تیز کړم. دې تصویر ته تاسو وګورئ، زه وایم چې فرض کړه زما سره دا تصویر دی، ٹھیک ده، دا به زه ډبه کلیک کړم چې زما سره انلاک شي. دا تصویر دی، صحیح ده، دا تصویر زه دلته هم غواړم او دې ځین کې فاس هم غواړم. صحیح ده، نو تاسو به څه شی وکړئ؟ دا تصویر به تاسو دلته څه شی کوئ؟ ډیفاین به کوئ. خو ډیفاین کوئ به څه شی په ذریعه باندې؟ د الټ په ذریعه. الټ به سره فریس ونیسئ، ٹھیک ده، دا ځای تاسو ډیفاین کړئ، نوې لیر به بیا واخلئ او دلته به راشئ. په دې ځین کې دا ستاسو خوښ ده، ٹھیک ده، دلته کلیک کړئ، دلته به ستاسو سره بالکل دغه تصویر راشي. صحیح ده، یا دې نه علاوه تاسو اوس په دې بیکګراؤنډ کې دا لږ شانځای خراب دی، ٹھیک ده، دا لږ ځای ستاسو سره خراب راغلی. تاسو سوایس یا دا ځای مونږ په دې بیکګراؤنډ کې چینج کوو، یا دا ځای ستاسو سره خراب راغلی، ٹھیک ده، یا دا ځای نه خراب راغلی. تاسو سوایس په بیکګراؤنډ کې دا ځای نه مونږ ټیک کوو، چینج کوو، ٹھیک ده. دا څنګه کې تاسو ټول نمخ کې راشئ دی ټولز ته، بیا بل داشه کلون سٹام ټول ته، او دین علاوه تاسو بوته ایریا ډیفاین کړئ، سلیکشن بلیکشن وړو کې، ٹھیک ده، دا زیبو ته سلیکټ کړئ، ٹھیک ده، او دا سی وتا سره کوي تاسو سره بالکل هغه ځای ختم شي. تاسو اوس دا ځای خو ختم، ٹھیک ده، دا ختم وای، ٹھیک ده، بالکل بس تاسو سره دا ځای ختم شي. صحیح نه، دین علاوه تاسو دا ځای چینج کول دا نه ری خو، ٹھیک ده، دا تاسو دې نه بالکل کمپلیټ ختم ولای شي. دین علاوه تاسو سوالی چې یار یو تصویر زموږ سره دلته دی، فرض کړئ یو تصویر زه بل لوالم، د دې ماشوم دا تصویر زه راوالم، ټیک ده. اوس تاسو وایئ چې یار دې کې دا اوسپنه شان راغلی په دې بیکګراؤنډ کې، دا اوسپنه زموږ نه ده پکار، ټیک ده، دا تاسو الټ په ذریعه به دا ډیفاین کړئ او دا به دې نه ختم کړئ. صحیح ده، ښه. د دې نه علاوه فرض کړئ دلته تاسو واپس دې ټول ته راشئ، ټیک ده، یو بل تصویر زه کولاو کوم، یا دا تصویر زه دلته ډیفاین کوم او دا د دې دلته دې بل تصویر ته راوړی شم، دلته زه هم راوړی شم. صحیح ده، هلته به ډیفاین کوي او دې خوا دې تاسو دغه بیکګراؤنډ دغه ځای راوړی تاسو بالکل دا راوړی شئ. صحیح ده، د دې علاوه به کې نور آپشنز هم ډېر ښه دي. بل آپشن به کې دا دی، فاس زه یو تصویر بل کولاو کوم، ټیک ده، بیکګراؤنډ ته زرا شمه، فرض کړه دا جینۍ دا تصویر دی، صحیح یم، دا زه غټ کوم. اوس دې کې دوه مسلې دي، صحیح ده، دوه مسلې به کې دا دي
چې د دې د یختو کې پاس تاسو ګورئ د یختې لږ معمولي شان سپین دي او دا وایي چې یاره ماته دا یخته چینج کړئ ټیک ده تور ماته پکار دی یعنې نور سر کې چې څنګه دغه شان ته پکار دی تاسو به دا ایریا ډیفاین کړئ ایریا ډیفاین کړه دلته به کلیک کړئ زلبه بیا کلیک کړئ بیا به کته کلیک کړئ ټیک ده او دې په دې دغه چې کوم ده کې تور یختې به کمپلیټ ختم شي صحیح ده د دې نه علاوه ست دې په دې ځای کې یو بل شی هم دی دا ټاټو ٹھیک ده دا ټاټو چې کوم دی دا ختمي صحیح ده تاسو بس شي کړئ دلته برا شي دا سلیکشن به تلګ معمولی شان وړو کې کوي ایریا ډیفاین به کوي ایریا بس ډیفاین کوي دا ارت فزریا باندې ارت فزریا دا زما ډیفاین کو د دې کې نظر سٹارټ مو واغې ٹھیک ده بالکل به زما سره شي شي د دې کې نه به دا ټاټو ختم شي صحیح ده خو دې کې زما سره چون کې دا واپس روان درته زما سره بیک گراوند لګ معمولی شان چینج دی دلته چینج دی ٹھیک ده دا ته ام خې مدد ته بدا او پی سی ټی به کمه کوي ٹھیک ده خو تاسو لګ معمولی شان نورم غټو چې مونږ بالکل دا زه صفا کو ٹھیک ده بالکل اثر دا سي شو اوس دې کې دا معمولی شان دا زین دی ٹھیک ده دا تاسو به څه شی وکړئ دا ځای به ته معمولي شان ډیفاین کړئ ٹھیک ده اوس به زموږ سره دغه داسې راشي اوس دا لاندې دا ځای نه دی ٹھیک ده دا هم تاسو دي ځینې کې دا ځای راغلی دا هم تاسو ختمولی شئ اړخ ذریعه باندې دا ډیفاین کړئ صحیح یم دا به ستاسو سره ختم شي اوس دا ځای تاسو ختمولی ٹھیک ده بالکل تاسو ختمولی شئ ٹھیک ده بالکل دا ټاټو چې کوم دی دي نه ختمیږي خو دا ایریا به تاسو څه شي دا الف ذریعہ باندې به دا لازم ډیفاین کوي الف ذریعہ نه ډیفاین کړي بیا تاسو سره کار نه کوي صحیح ده نه ګوره بالکل زمو سره څه شي کوي ختمه کرا سره صحیح ده دا وګوره دا ځای نمبر کې تاسو ختموي تاسو بالکل کمپلیټ ختمولی شئ بیا ان کیس دیس از ایټی داس پدې کې دا بنین لیک معمولی شان دا زه راځي ټیک ده نو تاسو دا سلیکشن معمولی شان وړو کې کوي صحیح ده دا سلیکشن به وړو کې کوي نو بیا تاسو سره بالکل هغه لیک معمولی شان زه برابرالي او هغه نور زه تاسو سره فری دي صحیح ده دې دین کې دا وګورئ صحیح ده نو تاسو واپس لاړ شئ زمون سره کېلته معمولی معمولی شان دا خفون راغلی ٹھیک ده دا زه تاسو واپس بیا ډیفاین کوي واپس دا سلیکشن بلک شان غټ کوي ٹھیک ده او دلته برا شئ دا او پی سی ٹی به معمولی شان کم کوي ٹھیک ده او دې باندې دا کلیک کوي ٹھیک ده تاسو سره خفون بیا بالکل کمپلیټ ختم شي صحیح ده نا غټاټو زمون سره څه شي ختم شو د دې علاوه یو تصویر تاسو بل لواله ٹھیک ده دا تصویر دې نه ختم کوم دا تصویر هم زه ختم کوم واپس خا دا تصویر ریټیک دا تاسو سو کو سوئی چیرې دا تصویر مال راول خو دا د سې کس کته سایت ته ګوري چې دا اخوا سایت ته ګوري پاس دی اپشنز تراشین دا کار په اپشنز کې دی د ټول نه ولنه زمو سره سایز دی د سلیکشن سایز تاسو سمره غټوي ټیک تاسو ته مخ کې ویلو چې تاسو په درمیان بریکټ و هاي ټیک دا درمیان بریکټ سٹارټ چې کوم دی دا کومول د فار دی او درمیان بریکټ کلوز چې کوم دی دا سیوا کول د فار ټیک دا تاسو سیوا کول شي د دې ځای نه تاسو کوی او کدا غځین نه کوی ټیک دا دوړ نه کول شي د کلیک کوي دیدین کی خادین کی دایو مسئلہ دا مسرا کڈ ناٹ یوز دا کلون سٹامپ ٹھیک دا دی مسئلے تو گوری کتا اس چرتا دیدین کی دا اپشن ام والے ٹھیک دا کار کتا سو کوئی نہ ساس دا نہ کئی دا سوالی نہ کئی تا سو دا وئی دلتا وئی تا سو سشے کئی آرڈ فز دریا سرا یو ای ری ڈیفائن کئی نالا بس سرا کار کئی نو کتا چرتا ان کیس دا ساس سرا کار نہ کئی تا سو لازم یو زی دا آرڈ فز دریا منی ڈیفائن کئی نو بس سرا لا کار کئی سیدہ خواہ فاست دی نور اپشنز ته ګورئ برش ټولز دی ټیک دا برش لا مونږ نه ریویل ټیک دا سبا د خره سب څه ټایم کې وایو بل ویډیو کې نه بیا تاسو په پوه شئ دا غن علاوه دلته دا یو اپشن دی ټیک دا د کلون خپل اپشنز دی ټیک دا د دې اپشن څه کار دی په دې کې وایي زموږ سره دا راځي ټیک دا کلونز سورس دی ټیک دا تاسو یو تصویر ډیفاین کوئ دا زموږ سره یو تصویر شو ټیک دا دا زموږ سره یو شو ٹھیک دا دلته وستا سو بل لالی ٹھیک دا الفا ذریعہ ڈیفائن کیندا بو دلته زمو سره بل لوالی ٹھیک دا او کدی سی تاسو دریم را لټیک دا ڈیفائن کوی او دریم نو وس کتا اصل ته راشه ٹھیک دا فدی دریم کې کار کوی ٹھیک دا دلته بلی دریم ته راشه ٹھیک دا تاسو سره بدغه دریم کې کار وش ٹھیک دا بیا دریم ته ځی کم ته ځی نه تاسو سره څومره سورس تاسو راخلی دی ځی نه تاسو راغسته شي
دغه نه علاوه تاسو د سور سایز سیوا کولای شئ او د سور سایز کوم دا کومولای شئ سینا د دې څنګه د دې علاوه دا دوه آپشن به کلیک د کار دی په دې کې دا یو زمو سره دی فلیپ هوریزنټل ټیک دا فلیپ هوریزنټل زمو سره دا کار کوي فاس کې دا زه ختم کوم دې څنګه ما د سو کوی چې یاره دا تصویر ما راولا د خدا را سره الټا سایډ راولا دې څنګه کې را سره په کار دی خدا سره الټا سایډ الټا سمت په کار دی ٹھیک دا تاسو سو ګورئ الته دې تصویر ته ګورئ دلته دې سایډ ته کم سایډ ته ګورئ دلته دې سایډ ته کم سایډ ته ګورئ ٹھیک دا نه که تاسو غواړئ الټه کوئ ٹھیک دا دې ځین په ترو باندې تاسو کولای شئ دا بل مکه دایسته د فار دې که تاسو پورته سایډ ته کوئ ٹھیک دا دې بل سایډ ته کینی ٹھیک دا دې سیم تاسو کولای شئ صحیح ده دې تاسو ګورئ دا کې بار سایډ ته ګورئ دغه شاند دې علاوه به کې به زمو سره دې فریم دې ٹھیک دا دغه نه علاوه به کې تاسو دا روټیټ کوئ نه روټیټ کولای شئ ٹھیک دا زم دا تاسو زما سره دومره دې روټیټ شي اے سمه تاسو روټیټ کولای نه روټیټ کولای شئ ٹھیک دا دا به زما سره روټیټ صحیح نه دې دې تاسو روټیټ کولای شئ انګل وته چینج کولای شئ مای ډیفالت به دا 0 ساتم ٹھیک دا دغه نه علاوه به کې به زمو سره دې شو فریم دې وزل دا زما سره دا فریم ما ډیفاین کو ٹھیک دا دا به دې نزل ته کلیک کم نه دا زما سره ته خیم دا تصویر کې زما سره دن نه دا فریم کې زما سره کم ایریا چې ما ډیفاین کړل هغه زما سره شو کی که زه دا دې دین کې ان چې کم نه بیا زما سره نه شو کی صحیح ده دا هم تاسو همیشه دا پر ټیک مار ساتي ٹھیک ده به زما سره کلیپ ته کلیپ زما سره دا کار کوي دا تصویر چې زما سلیکشن غوښتم زما سره ون شو کې چې دې دې دین پر بدا سره کار کوي صحیح ده دا هم تاسو همیشه دا پر بای ډیفالت سره ساتي دا لاندې دا یو د دین علاوه به کېبل اوفیسیټی ته کو اوفیسیټی تاسو کوم وای نه کوم ولا شي که تاسو سیوا کوی نه سیوا غل شي ان ور تاسو اما وست شي الټا سایټ په دې کې فرض کا زلتا یو تصویر بل کولا کوم په دې به تاسو لیک خپو شي دی اپشن زونه فرض کا دلته دا گاړې ٹھیک ده دا گاړې اوس ما ته سو کوی چیر دا گاړې خو زما دې سایټ ټیک دی خوخ دی خو دې دا سایټ می دسی نه دی خوخ دی بل سایټ ته می خوخ دی صحیح ده نو تاسو پر راشي دلته په دې باندې به کلیک کړئ دا به ډیفاین کړئ نیو لیئر به واخلئ او دې نه به سټارټ واخلئ ٹھیک ده دې دې نه به داسې سټارټ واخلئ بالکل به زمو سره هغه سایډ ختم کړئ صحیح ده او دې دې کې به دا الټا سایډ راولي نو که په الټا سایډ کې تاسو ګاړې تاسو ته په کاري ٹھیک ده تاسو کې بالکل لاغې شي ٹھیک ګوره دا زمو سره مخکې څنګه و سره سره څنګه صحیح نه تاسو د سې د دې د سیمات هم چینج کولای شي دا غن علاوه یو تصویر به کیږي فرض کړه بلم راولم دا دې ځین کلوز کم یو تصویر فرض کړه دا پښو والا تصویر دی صحیح نه وس دې ته ګورې په دې دواړو کې د دې دا سایډ او دا سایډ دې دواړو سایډونو کې فرق دی صحیح نه نیچرلی لا چینج زه اوس ما تاسو کوی چې دا سایډ چې کوم دی هو به هم ته دې سایډ ټم پکار دی صحیح نه نو تاسو راشي دا ایریا به ته ډیفاین کړئ ٹھیک ده او دې دینه به سٹارټ واخلې دا شیپ لکشن ورکه کوي زه بالکل زمو سره صحیح راشي دلته براشي ٹھیک ده دا به ته الټا سیمت کې والے صحیح ده بالکل لگا دې سایټ چې کم دې ټیک ده هغه سایټ به بالکل زمو سره دا وګونه ارس بالکل چې کم سایټ تل تدې هغه سایټ به دال زمو سره راول صحیح ده که تاسو د سینچر چینج کوئ ټیک نه دام تاسو چینج کوئ شي دې نه علاوه کې بل ام زمو سره یو بل زه هم راواله ما ټیک ده ته زمو سره دوه درې تصویران دي فرض کړئ ته وګورئ ته دې دا یو سایټ چینج دي ٹھیک ده دا بل سایډ چینج تاسو غواړئ چې دا سایډ او دا سایډ بالکل زمو سره یو شان مونږ ته پکار دي صحیح نه بده بده بل کلیک کړئ دا واه تاسو سره شي شي نو ان لاک شته سره بیا به تاسو راشي په دې اپشن باندې بل کلیک کړئ دلته که تاسو دا سایډ سپین غواړئ یا زه دا سایډ تور غواړم ٹھیک ده لګ به غټ کما چې ما تک واضح شي دا اپشن باندې لګ غټ کم صحیح نه اوس بس شي کم دلته مې دا ډیفاین کړ دې دې نه بس سٹارټ والم ٹھیک ده بالکل الٹا را سا اوران را غیم دا بز سائز بغٹ کم دینے کی دا سائز لگ زمو سر اوڑو کے دے سیدی ہم دا سر اوران را دا تصویر دا سائز دے اوڑو کے دے دا بز لری کم دی دیگی نا خادین علاوہ
دا تصویر زموږ سره ډېر وړوکی و، دغه د وژنې نه راته. ښه، د دې نه علاوه دا یو تصویر دی زما سره، فرض کړه دې ته وګورئ. دا تصویر دی ټیک دی، په دې کې زه داسې غواړم چې زما سره په دې کې دا کوم یخته دا چاپونه چې دا زه نه غواړم، دا زه ریموو کول غواړم، ختمول غواړم. ټیک ده، تاسو بلته راشئ، دا به ته دېږې نه ډیفاین کوي. ټیک ده، دلته دا آپشن چې څومره دا کلوز کوي دېږې نه دا ختم کوي. صحیح ده، تاسو به راشئ د ټول نه به دا سلیکشن ورته وړوکی کوي، دا لږ نور هم غټ کوي. ټیک ده، بس به دا ځای ته ډیفاین کوي، ډیفاین هم کو. ٹھیک ده، داسې به ډیفاین کوي ورته، او داسې به داسې دیخوا راځي. صحیح ده، دا وګوره بالکل زموږ سره هغه ځای ختم کړو. که تاسو اوس وایئ چې یاره موږ دا ځای هم ختمو، ټیک ده، تاسو دا ځای هم بالکل ختمولی شئ، بالکل یې زموږ سره هغه ځای ختم کړو. اوس که څوک تاسو وایئ چې یاره دا سړی به کې موږ ختمو، ټیک ده، تاسو پکې ایون دا سړی هم ختمولی شئ، دا ځای کې چې دا شی نه کم دی. ټیک ده، بالکل هغه یخته چې کوم دی تاسو لب ساده ولې شي ټیک کولای شئ ولې. صحیح ده، دا وسه شی د آرټ په ذریعہ باندې به داسې شی کوي، ډیفاین کوي ورته، یو سره کار نه کوي. صحیح ده، دیدین کې وردا لګ معمول شان دازې راغله، و دیدین کې ان کیس دا لګ شان زیره. ټیک ده، دا تاسو سره روان دي، بیا تاسو دا سلیکشن وړو کې کیسې ده، او دا سه معمول شان به سره والی سي ده. دا سره یاد نه لو دازې. ټیک ده، دیدین کې اوس دازې کوم لګ شان اکشن کړل، دا اکشن تاسو ختمو. ټیک ده، تاسو دې ټولز په ترمن بالکل خپل سور باندې په اسانتیا سره ختمول شي. دې تصویر ته وګورئ مخکې څنګه او وسنګ شو. صحیح ده، نک تاسو د دې ټولز په ذریعہ مې تاسو د سې سزې. ټیک ده، چې هغه کې تاسو اکسترا ماډیفیکیشن کوي. ټیک ده، اکسترا اډیشن کوي، نه د دې ټولز په ترمن دی د کلان سٹون سٹامپ ټولز په ترمن دی په اسانتیا سره کیږي. صحیح ده، زموږ سره اوسئ. ټانکیو فار واچینګ.